سلامونه ستړي مشه درنو لیدونکو، شپه مو بخیر. د افغانستان او د ایرلند تر منځ چې لوبه روانه ده، دوه ورځې پای ته ورسېدې. د دوه ورځې په تیرېدو سره دوه اننګونه، د ایرلند بیټنګ او د افغان لوبډلې بیټنګ، لومړي اننګونه پای ته ورسېده، درېیم اننګ د افغان لوبډلې پایل دی. څنګه تو پچونه وکړه افغان لوبډلې نن؟ څنګه بیټنګ وشو؟ ځکه په نن ورځ کې هم تو پچونه و هم بیټنګ و، په ټوله کې اشمه شهري چې نن ولاړ دی، سبب ہے ته هم زموري وخت لوبه تر پای ورسوي کنه. بس کو خبرونه کرا سره سمسور سم دي، سمسور سم مخکې لدی چې خبرونه تلاړ شم. زو مزار شریف کې د یما پټرول ټورنمنت پایل دی، حالتا بوسکشي دا او یما پټرول چې دغه بوسکشي ټایټل سپانسر دی. او تر څنګه دا هم یادوم چې د دې خبرونه ملیمنه ترتون کې یما پټرول او وما ګروپ اف کمپنیز دي. سمسور سم ستړي مشي، څنګه چې مونږ نن پایل کړو په بیټنګ کې، او څنګه چې بیا تر دغه ځای پورې مونږه وکړو د ایرلینډ لوبډلې کوم سکور چې و هغه مو هم ورته پوره کړو، اوس څه کول دي مخې ته وړل دي؟ بالنګ تر اعظم خو دلته د بیټنګ خبره ځکه کوم چې په لومړي سیشن کې سهار کې څه کول پکار دي، که کولیبس کېږي حالت به کوم ځای ته رسیږي؟ سلام نصر سپتا ته، د کرکټ ټولو درنو مینوالو ته. ګوري دغه ټیسټ میچ خو یو د اننګونو خبره ده، بل د سیشنونو خبره ده. نو په هر سیشن کې ول وبلل لاندې کېدل شي، بل پرې برلاسې کېدل شي. لبا د بخته بو وي چې په لومړي اننګ کې د افغان لوبډلې منډې دغومره لګې وي چې ماغه په ایرلند پوره کړیو، تر سلو ډېرې منډې راوړولې را باندې. نو په دغه وجه باندې د غدنن خوارې چې څومره وشو، تر ډیره پورې هغوی د هغوی هغه د قرض د خلاصونې د پاره وه. رښتیا هم نصرت صاحب، سهار کې چې کله هم لوبه شروع کیږي نو هغه لومړی سیشن لږ سخت وي. ولې که موږ او تاسو ګورو، د غنن ایرلند هم لومړی سیشن وکړو خو دومره ډېرې وکټې پکې ور نه کړې. دغه راز دوی تر دویم سیشن پورې په داسې حال کې چې څلور لوبغاړي اوټ شوي وو، دوه سیشنونه یې ولوبول. نو په کار دا ده چې یعنی دومره به مشکل هم ونه وسیږي، کچیر هم لوبغاړي لږ خو لوبیږي. ټیسټ لوبه خو ورځ په ورځ باندې دا سختیږي، دا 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 مسله خو پکې شته دي. ولې مقابله باید وکړي، ښه مقابله وکړي، تر 200 200 شلو 250 پورې کچیر ته هدف رسیږي، نو افغان لوبډله کولی شي بهترینه دفاع وکړي. افغان بالران به په وروستي اننګ کې به لا سختیږي دغه پیچ. نو نصرت صاحب، لومړی سیشن مهم دی. یو خبره بعضو خلکو سره شاید دا پوښتنه وي چې نوی بال اخیستل کیږي، نوی بال ته لا کافي اندازه وخت شته؟ ځکه تر اوسه پورې 8 اورونه په دغه پاړۍ کې شوي دي، او 8 اورونو په کولو سره بیا نوی بال اخیستل کیږي. یو لومړی سیشن کې دا د ورځې وکټې ډېرې زی، او بل مسله پکې بیا دا وي چې کله نوی بال واخیستل شي نو لا هم کافی اندازه ورونه پاتې دي نوی بال ته. کولمړی سیشن کې مهمه ده چې څنګه دوی ځان بچ کولای شي. نور نو لیډ ته موږ رسیدلی یو، شپږ منډې لیډ کیو کېدلی شي چې مخې ته ولاړ شي. ولې ډېره مهمه پکې د اشمت شاهدي لوبه ده چې هغه باید یو اینډ کلک کړي او وکټ له لاسه ور نه کړي. خو موږ او تاسو ډېر وختونه داسې لیدلي دي چې افغان لوبډله یو څه په کنټرول کې شوي، تمې پیدا شوي، بیا یو دم کوالیفت شوي دي. ام کولپس په یا په یو دم جر جر چې لوبغاړي وس وزيږي، دا په ټیسټ کې ډیر معمول چیز دی او هر وخت کیږي او د هر لوبډلې کیږي. ولې د افغان لوبډلې بیا ډیر زیات وي وازي په ټیسټ کې نه، دوی په ورځنیو کې هم دغه سکیږي، په شلورزو کې هم دغه سکیږي. موږ به دا تمه لرو چې کولپس څخه وژغورل شي، کم کم کدغه پارټنرشپ لګوګد شي، ګوربس 50 وکړي، د غرض اشمت تر 80 نوي او پورې لاړ شي، یا 100 وایي. او په دغه سي نور کوم لوبغاړي چې راځي داسې ډیر سلويخت پر پارټنرشپونه وشي، نو دا به ډیر زیات ګټه وکړي. او کچېر هم کوالیفس کیږي بیا خو نو کیسه خرابه ده لکه نورې لوبي. سمسور صاحب، لکه څنګه چې تاسو ته اشاره وکړل چې نور لوبه لا سخت حالت ته روانه ده او نور هم سختيږي، دا خو منم در سره چې د ټیس لوبي څلورم ورځ تر ټولو ډیره سخت وي. پنځم ورځ کې خو به بيخي کیسه بل طرف ته پیښل، بالرانو سره ډیر مرسته کوي. دا کوم بالنګ چې دی زمون خو ضیا او نوید زدران ته اما د لومړی ورځې نه بال کې دی، دو ته مرسته کوي، پیچ ور سره سپورټ کوي، پروسیج به هم ور سره سپورټ کوي. زیر خان او نجات مسعود سره به پیچ کله سپورټ کوي، که هغه حالت راځي هم دوی هغه شان ته بال به بیا وکولی شي. دا یوه مسله. دوهمه مسله دا ده که چېرته صحیح بالنګ ټاکل شوی وي، څه وایي ایرلنډي لوبډله به وایي چې موږ باندې یو سلو اته منډې قرض وي که نه، دوی به زموږ نه وخت آوټ شوی وي.
نصرت صاحب، واقعیت دا ده که چیرې موږ ښه بالران انتخاب کړی وي او یوازې په دوه بالرانو باندې زموږ ټوله تکیه نه وي، نو ایرلند تر دغه 100 پورې منډې نه شوې رسولې. یعنی پیچ کې کافي اندازه کومک له بالرانو سره دی. نصرت صاحب، تاسو ضیا اکبر وګورئ چې په 150 اورونو کې د 60 پورې منډې ورکړي، 50 پورې او 50 وکړي اخیستي. بل خوا ظاهر خان وګورئ چې څنګه بالینګ کړي، په 100 اورونو کې تر 60 پورې منډې ورکړي. نو دلته زمونږ ټول زور په دوه بالرانو دی او دا په دوه بالرانو باندې ټیسټ میچ کې هم نه موږ باید کله که هدف ورکو دغه مسلې ته هم زمونږ پام وي چې زمونږ سره پالنګ ټیک څنګه دي، زمونږ سره بالران څنګه دي. یعنی هغه هم باید په نظر کې ونیسو تر څو پورې لږ نور هم مخې ته لاړ شو. که چیرته بالران پیاوړي وي، دغه 15 نفره بالنګ اپشنونه چې موږ سره دي، که دا ټولو باندې باور کېدلی او ټول د اعتبار وړ وي، نو بیا سړی ویلی شو چې تر 100 یا 200 پورې هم کېدلی شي چې موږ ترېنه دفاع وکړو. ولې کله چې بالنګ یوازې 2 نفرو ته پاتې کېږي، نو بیا باید سړی ووایي چې تر 250 200 شپېتو پورې لاړ شي. خو ورځ کېدلی شي نصرت صاحب، یعنی داسې نه ده چې دغه درې بالران مونږ بیخي هغه کو، داسې ووایو چې نه دونه بیخي تمه نشته. کېدلی شي بالونه خزانو کې پیچ شي، کېدلی شي مقابل توپوهونکي ورباندې غلطیانې وکړي، یا ووایي چې دغه نفر باندې زمونږ سکور راځي او وکټې له لاسه ورکړي. نو دغسې مسایل شته ورکې بیخي به اف کوم نه دغه درې بالران، ولې تر ډیره پورې متکیه په همدغه دوه باندې ده د اوس لپاره. په ټوله کې که چېرته افغان لوبډله ایرلنډي لوبډلې ته ټارګټ ورکوي، څومره دغه بالرانو ته په کتو ټارګټ ورکول په کار دي؟ ځکه بیټسمنان دا باید په نظر کې ونیسي، لوبډل مشر باید دا په نظر کې ونیسي چې زه دوه بالرانو سره لګیم. کریم جنت منو چې خو لوبغاړی به وي، خو تر اوسه پورې نه دی توانېدلی چې د لوبډلې لپاره په ټیسټ کې څه وکړي. نجات مسعود به له دې وړاندې اننګونه کړي وي، خو وروستۍ لوبې منګور هغه شانت نه لوبېږي. له ظاهر خان نه خو نه مخکې تمه او نه وسطمه ده، ذهن کې مې وي چې باید څومره ټارګټ مونږ ورکړو چې زیا او نویز زدرانې مونږ ته کنټرول کړی شي. تاسو یاد کړه چې د دوی ته هم کېدلی شي چې حالات ورسره برابر شي، خو حالات که نه برابرېږي څه باید په نظر کې ولري؟ نصرت صاحب ګورئ، کافي اندازه وخت مونږ په دغه لوبه کې لرو. یعنی 2 ورځې پای ته رسېدلې دي او 3 لا هم شته دي. نو نه یوازې زمونږ بیټسمنانو ته که هغه ټارګټ په ذهن کې ګرځي، تر ډیره باید کوښښ دا وشي چې دوی په وکټه باندې پاتې شي او مخې ته ولاړ شي، ځکه دوی پسې د وخت کمی نشته، د اورونو کمی نشته ورپسې. او داسې هم نه ده چې د لوبې وروستۍ ورځې دي او دوی باید یو هدف معین کړي تر څو پورې مقابله لوبډله باید توپوهنې ته راوبلي. یعنی دوی سره کافي اندازه وخت شته، وکټې هم یو څه په لاس کې شته. نو په کار دا ده چې څومره کولی شي د خپلې پاړۍ سره وغځوي، ولې دا خو دوی کوشش به وي. دا چې ایرلنډیانې څومره پرېږدي دا بېله مسله ده، ځکه د هغوی د بالرانو کافي اندازه سوینګ کېدلو په دغه دویمه ورځ باندې هم، او له بعضو یعنی داسې چانسونو څخه زموږ لوبغاړي بچ هم شو. اشمت هم یو نیم چانس، هاف چانس چې ورته ویل کېږي، نیم چانس د دې نه بچ ربچ شو. نو هغوی هم داسې نه دي چې موږ ته به پوره وخت راکوي چې تر څو پورې موږ 2.5 سوه 2 سوه اتیا یا 300 پورې منډې پرې کوو. نو اوسه پورې موږ 6 منډې لرو. یعنی که سړی راشي منډې خو 144 دي، که 3 دي، ولې مخکېوالی مو 6 منډې دي. یعنی 6 منډو سره به نورې موږ څومره کوو؟ تر 200 پورې که نورې موږ ورسره وکړو، نو 200 به یو اندازه یو څه وي. بیا هم وایم نصرت صاحب چې موږ سره دغه بالران چې دي دا بیخي سړی نشي غاړې ته کولی چې دوی هیڅ هم نه دي. یعنی دوی کولی شي هم به پیچ ور سره کومک کوي. ظاهر خان اصلا د ظاهر خان لینو لینک بیخي خطا دی، هغه فل ټاس کوي، نو بالونه کوي، داسې ګډ وډ سره لګی دی، دوه بال په یو ځای کې پیچ کولی نشي. یعنی که ته د هغه ور پوره ور وګوري، ایرلنډي بیټسمنان کولی شي هغه دوه د په ښځه کې چې لین کې چې پیچ شوي دي هماغه بالونه دفاع کړي. دا څلور ته داسې بالونه کوي چې حتمان یو دوه بونډری نه پرې لګیږي، یوه بونډری حتمان پرې لګیږي. نو دا مشکله ده. یو سپینر باندې مخې ته تلل واقعیت سخته ده. هلته فاست بالرانو سره هم هغومره مغه نشته، په هغو کې هم دغه نورو دواړو کې دومره خاص څه نشته دی چې د لوبډلې لپاره ګټور اوسېږي. خو نصرت صاحب مهمه دا ده چې ګربز ښه اننګ وکړي، حشمت ایونټ کلک وساتي. نو وروسته داسې ډېر د باور وړ لوبغاړي نه لرو، حتی همدغه چې ولاړ دي هم تر ډېره پورې باور پرې نه شي کېدلی. ولې موږ به تمه لرو چې مخې ته لاړ شي او یو ښه ټارګېټ ورکړی شو ایرلینډ ته، ځکه په اماراتو کې بیا ایرلینډ ته ټیسټ میچ بایلل دا واقعیت دا دی چې ځورونکي به وي، خواشینونکي به وي، ځکه چې
ایرلند تر اوسه پورې د افغانستان سره یعنی په یو وخت باندې دوی فل ممبرشپ اخیستې او څو ټیسټ لوبې چې کړي ټولې بایللې دي. دوی کده هر چا سره مخ شوي بایللې، افغانستان بنگلاديش ګټلې، د غراز ایرلند ګټلې، له زیمبابوې ګټلې. بیا دغه حالات کنډیشنز چې دي د امارات دي، د افغانستان هوم ګراوند دي، او دلته د لوبې بایلل، ټیسټ لوبې بایلل، هغه هم ایرلند ته، دا به ډېر ځورونکي خوشنونکي وي. هیله به مو دا وي چې له دغې حالت څخه راووځو او یو ښه هدف ورکړو تر څو پورې بالران ترېنه دفاع وکړی شي. سمسور صاحب ډېره زیاته مننه. خواه حسین اسرس. درنو لیدونکو، په متحده عربي اماراتو کې د افغانستان او د ایرلند ترمنځ ټیسټ لوبه روانه ده، دوه ورځې پای ته ورسېدې. نن څه وشو په لوبه کې؟ کومې برخې وې چې توجه ورته نه وشوي؟ سبا څه کول پکار دي؟ توپوهونکي باید څومره ذمهواري واخلي تر څو بالرانو دپاره یو دومره هدف ورکړي چې هغوی بیا وکولی شي دفاع ترې وکړي؟ نو په دې باندې مې سمسور صاحب غږ یادوم چې د دې خپرونې مالي ملاتړ کوونکي دي یما پترول او اما ګروپ اپ کمپنی. درې ورځې نورې هم پاتې دي، په هغې به هم بحث کوو. د هر لوبې د هر ورځې پای ته رسېدو سره به مونږ به خبرې کوو، مونږ به بحثونه کوو. خو سمسور صاحب تمه به ولرو چې دغه لوبه 5 ورځو ته لاړه شي، نتیجه چې بیا هر څه وي په خوند وکړو چې یو ځل خو افغان لوبډله 5 ورځو ته ټیسټ لوبه ورسوي.